تازه خبر د ملا عمر زوی ملا محمد یعقوب په لومړي ځل په رسنیو کې راښکاره شو. تازه هغه څه ویلي دي، جزئیات په ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. لیدونکو السلام علیکم. د طالبانو د دفاع سرپرست وزیر ملا محمد یعقوب په لومړي ځل په کابل کې رسنیو ته راڅرګند شو. نوموړي په دې ترڅ د عامې روغتیا په سکتور کې پر پانګوالو د پانګونې غږ وکړ. ملا محمد یعقوب چې د طالبانو د بنسټ ایښودونکي او د 1996 میلادي کال څخه تر 2001 کال پورې د دغې ډلې د واکمن مشر ملا محمد عمر زوی دی، پرون چهارشنبه د کابل په سردار محمد داود خان په وزیر روغتون کې په لومړي ځل د رسنیو په حضور کې یوې غونډې ته وینا وکړه. نوموړي په خپله وینا کې وویل چې په هیواد کې د لسیزو جګړو اوس پای ته رسېدلې ده او پر سوداګرو یې په افغانستان کې د پانګونې غږ وکړ. هغه همدارس په ډاکټرانو هم غږ وکړ چې په هیواد کې د ناروغانو ښه خدمت وکړي، څو په راتلونکي کې افغانان بهر ته د درملنې لپاره تللو ته مجبور نشي. په اګست میاشت کې واک ته د طالبانو تر رسیدو وروسته د طالبانو د غزوان پوځي مشر خپلو جنګیالیو ته لارښوونه کړې وه چې د افغان حکومت او امنیتي ځواک کړي غړي ته دې زیان نه رسوي او د هغوی له کورونو او ملکیتونو څخه دې لرې واوسیږي. ملا محمد یعقوب په دې منځ کې ویلي دي چې پر طالبانو د افغانانو پر ضد د جګړې له کبله نیوکې کېدلې او پر هغوی د نورو هیوادونو لپاره د نیابتي جګړې د پرمخ وړلو ټاپې لګول شوې دي. خو هغه وویل چې دوی د افغان امنیتي ځواکونو د له منځه وړلو پرته چې د امریکا د ترهګرۍ ضد جګړې په لومړۍ کرښه کې جنګېدل د اشغالګرو پر ضد جګړه پرمخ نه شوای وړلی. هغه وویل موږ د هغوی د افغان امنیتي ځواکونو د له منځه وړلو پرته د امریکا اډو ته نه شوای رسېدلی او د اشغالګرو پر ضد مو جهاد نه شوای کولی. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پیل لیدلی وي، کومه ویډیو خوښه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.